امغه چې کوم ځکه چې سمه تیارې مونږ کړه دې مخ یې مونږ کوم کیمپ سره لګیدلې او په افغانستان کرکټ بورډ سره ملي ټیم ته کوم کیمپ لاره چولې نو زه یې لته هغه بولم ځکه ټول ډیر لو ټول لوبغاړي ملي ټیم لوبغاړي ول پکې نو ماغه دې روزا کې چې مونږه hard working ورته کړې ټول نه وازه ما نو زه وایم چې لته ماغه او بولینګ کې بولم شو پکې زه کریډیټ امید حسن ته ورکوم چې وخت د ډیر کار مونږ سره وو په دې دوه درې میاشتې کم وخت کې نو مونږ ته ریزلټ ښکاری نو همدغه وجه ده چې زه انجوای کوم ل بولینګ انجوای کوم خوند تر اخلم که هغه په نوي بول یو که په زوړ بول اول میچ کې لږ څه ډیفرنس و نن ډیر خو ما نو ان شاء الله کوشش وکړم چې راتلونکي لوبې کې مخی یو خو کنډیشن سوټیبل وو هوا که تاسو کتلې کلاوډي وه باران هم وسو پکې تقریبا څلوېښت پنځوس منټه مونږ آؤټ د فیلډ وو نو هغه پلس پوینټ وي مونږ لپاره او بل کنډیشن چې جوړ وي نو زه ډېر انجوای کوم بولینګ ورته نو هماغه وو چې ما ته معلومات وو چې دې کې زه څومره ځای کې بولینګ وکړم لاین او لینډ کې بولینګ وکړم نو ما ته وکټې ملاویږي هماغه وو چې لاین کې مې بولینګ وکړو نو کامیاب مې ترسره کړ ځکه دا لوبې اسانه نه دي که هغه ټیم تاسو ګورئ هغوی هم ډېر ښه لوبه وکړه یعنې هغه ویننګ زه وایم چې هغه کریډ ما دوی ته ورکاو ځکه چې دوی سره کړم ته مونږ سره کړم سټارټ واخ بیا وروسته دوی څنګه کم بیک وکړه نو دوی بالرانو مجیب حمزه کریم جنت نجات مسعود دولت زدران چې دوی سره کړم بیرته کم بیک وکړو په میچ کې نو مونږ ډېر آؤټ کلاس کړو او بیا وروسته چې په هماغه شی وسي کوم مونږ مونږ ته معلومات ځکه مونږ لوبه وکړه ویکټ باندې مونږ ته اندازه ولګېدله بیا هماغه د موسم فایده هم مونږ واخیستله نو ایزي نه ده ځکه دا میچونه ایزي نه دي راتلونکي میچونو لپاره هم همدغه کوشش به انشاءالله شي چې مونږ څومره ففټي اور اخره پورې لاړ شو یا ټول لوبې ټول اوونه ولوبو نو انشاءالله ریزلټ به ښه وي او دا کرکټ ده ډېر ټف کنډیشن دی مونږ لپاره ټول ډومیسټک لوبغاړو ملي ټیم لوبغاړو لپاره نو انشاءالله کوشش به هم دا ټول نه یوازې ما بلکې ټول لوبغاړو دا کوشش ده چې ښه پرفارمنس ترسره کړي او مخکې که دوی ته کوم موقع یا زمینه برابرېږي نیشنل ټیم نه یا نور میچونو نه دا ایکسپیرینس هلته ویسي